حضرت عائشہ بی بی فرمائی چې دغه آخري 10 ورځې او 10 شپې دا به شروع شوې. نو عائشہ بی بی فرمائی چې شد مئزره، نبی کریم علیہ السلام خپل مړه وتړله عبادت ته. وایقظ اهله، او خپل اهل به ویښ ساتلو چې راپاسئ عبادت وکئ، دا مبارک شپې ورځې دي، دا د خوب نه دي. واحیا لیله، او نبی کریم علیہ السلام به پخپله هم ټوله شپه په ویښه باندې تیروله. نو دغه مبارکه عشره را روانه ده. په دې کې یو عبادت کېږي چې هغې ته موږ اعتکاف وایو. او اعتکاف دا هغه عبادت دی چې دې ته سنت مؤکده علی الکفایه وایي. مثال د دې عبادت د جنازې دی. څنګه چې علاقه کې مړی وشي او څه کسان د مړي جنازه وکړي، نو غاړه د ټولې علاقې والا بس خلاصه شوه. همدغه شانتې د آخري د 10 ورځو او د شپو اعتکاف هم دی چې په علاقه کې یو کس، 2 کس، 3 کسان جماعت کې کینی او اعتکاف وکړي، نو د ټولې محلې غاړه خلاصېږي. او خدای مکه که داسې پاتې خلک وي چې په پوره کلي کې یو سړی په جماعت کې اعتکاف نه کوي، نو بیا به دا ټوله علاقه ګناهګار. الله پاک قرآن حکیم کې دغه اعتکاف ته اشاره کوي، ولا تباشروهن وانتم عاکفون فی المساجد. په اعتکاف کې الله پاک پابندیانې لګولې دي. نبی کریم علیه الصلاة والسلام پابندیانې لګولې دي. او دغه رنګ فقها او ائمه مجتهدین په کتابونو کې بیا د هغې تفصیل بیان کړی دی چې یو سړی اعتکاف ته کېناستو، نو په دې باندې به څه پابندیانې راځي. فضائل خو ډېر زیات دي. حدیث مبارک کې راغلی دی، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی چې پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام به تر وفاته پورې په آخري عشره کې اعتکاف کولو، حتی توفاه الله، تر دې چې الله پاک د ځمکې نه اوچت کو. یو عمل چې د الله محبوب کړی دی او دی مسلسل تر وفاته پورې کړی دی، نو دا عمل سره مواظبت چې په د رسول الله مبارک کې، نو دې ته بیا سنت مؤکده وایي. او بیا سیدہ کائنات عائشہ صدیقہ فرمائی، ثم اعتکف ازواجه من بعده، وی بیا چې کله د الله محبوب د دې دنیا نه لاړې، نو بیا پیغمبر علیہ السلام بیبیانو به اعتکاف کولو. بیا به د رسول الله مبارک بیبیانې اعتکاف ته کېناستلې. او دومره نبی کریم علیہ الصلاة والسلام ولا اهمیت ورکولو چې حضرت انس ابن مالک رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی چې یو پیرا د پیغمبر علیہ السلام نه یو کال اعتکاف پاتې شو. د څه وجې نه پیغمبر علیہ السلام اعتکاف ته کېناستو، نو بیا را روان کال پیغمبر علیہ السلام 20 ورځې اعتکاف په جماعت کې وکړو. نو دا د الله محبوب د هغه اهمیت طرف ته اشاره کړې ده. یو کال پاتې شو، را روان کال له 20 ورځې اعتکاف کړی دی. او په یو حدیث مبارک کې دا هم راغلی دی چې پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام یو میاشم اعتکاف کړی دی د لیلۃ القدر د شپې دپاره. 10 ورځې پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کېناستو، اولنۍ 10 ورځې، او په دې 10 ورځو کې د لیلۃ القدر شپه ښکاره نه شوه. پیغمبر علیہ السلام بیا کېناستو 10 ورځې او شپې په جماعت کې اعتکاف ته. په دغه منځني 10 شپو کې هم د لیلۃ القدر شپه ښکاره نه شوه. او بیا په آخري کې چې کېناستو، نو په آخري عشره کې دغه شپه الله پاک د الله محبوب ته ښکاره کړه. نو بیا صحابو ته وفرمایل چې ای زما صحابو، زه خو مسلسل کېناستم 1 عشره، 2 عشره د لیلۃ القدر د شپې دپاره،
خو هغه ماته په آخري عشره کې میلاو شوه، لہذا تاسو د لیلة القدر شپه دا په آخري عشره کې لټوئ. نو د اعتکاف یو برکت دا همي چې انسان ته الله پاک دغه شپه ور نصیب کړي. او دې کې څه شک نشته، د دنیا احادیث دي او د جمهورو مسلک هم دا دی چې دا شپه دا په آخري عشره کې ده او بیا د تاک په شپو کې ده، 21 تا یا 23 تا یا 25 تا یا 27 تا یا ورپسې 29 تا. پیغمبر علیه الصلاة والسلام یو پیره وویلې چې هغه شپه وه چې په هغه شپې باندې باران شوی و، مسجد نبوي چت دا کچو په هغې باندې د کجوري لښتې وې، باران لاندې را ورېدلی او ځمکه یې خټه کړې وه. پیغمبر علیه السلام چې کله سجده مبارکه لګولې وه نو سجده مبارکه یې په خټو کې لګولې وه، تندي مبارک پورې د جومات خټه نښتې وه. وایي دا د لیلة القدر شپه وه، هغه شپه 21مه شپه وه. او په یو حدیث مبارک کې 30مه شپه راغلی ده، په بعضو کې 25مه 29مه راغلی، 29مه، خو آخري د تاک شپې پکې راغلی دي. نو یو مسلسل سنت عمل ژوندی کول هغه ځان له فضیلت دی، او بیا 10 ورځې د الله جل جلاله په کور کې ناسته دا ځان له یو فضیلت دی. حدیث مبارک کې راغلی دی احب البلاد الی الله مساجدها، په دې دنیا کې الله ته د ټولو نه خوښ ځایونه هغه جوماتونه دي. جومات دا د الله خوښ ځای دی. نو یو سړی چې اعتکاف ته ناست دی دا بختور سړی په هغه ځای کې ناست دی چې کوم ځای الله ته خوښ ځای دی. او په یو روایت کې راغلی دی نبی کریم علیه الصلاة والسلام فرمایي چې د قیامت په ورځ رب ذوالجلال به 7 کسانو ته د خپل د عرش د رحمت سوري ته ځای ورکوي. په چا به لوږی، په چا به تندی، په چا به ګرمي، خلک به په خولو کې ډوبي. خو دا یو څو کسان دي چې دا به د الله د عرش سوري ته ولاړي. پیغمبر علیه السلام فرمایي په دې کې یو سړی ورجل قلبه معلق فی المساجد، هغه سړی دی چې دا زړی د جومات سره راځوړند دی او زړی د جومات سره لګېدلی دی. نو معتکفه دا فضیلت هم حاصلی چې جومات سره زړه لګېدلی دی، دا فضیلت هم حاصلی چې د الله په خوښ ځای کې ناست دی. وان المساجد لله، دا جوماتونه خاص ته الله دی، په هغه ځای کې ناست دی چې هغه خاص ته الله ځای دی. او په یو حدیث مبارک کې راځي چې المعتکف یعتکف الذنوب، معتکف سړی چې اعتکاف ته ناست دی دا د ګناهونو نه محفوظ دی. په جومات کې به څوک څه ګناه کوي، خو بدبخته انسان وی چې په جومات کې به ګناه کوي. ګینې 10 ورځې شپې اعتکاف والا د ګناه نه خدای بد ساتلی، په دې شرط سره چې د ژبې حفاظت یې وکړو، غیبت، دروغ وغیره دا کار یې ونه کړو. او دې سره سره معتکف ته الله پاک دا هم فضیلت ورکړی دی. پیغمبر علیه السلام فرمایي دې دپاره نیکۍ جاری کامل الحسنات کله، لکه یو سړی دی هغه نیک کارونه کوي او دا اعتکاف والا د اعتکاف د وجې نه نشي کولی، نو بار چې څومره ښه کارونه کېږي دې ته الله پاک ثوابونه ورکوي. مثلا معتکفه هغه د چا جنازې له نشي تللی، اعتکاف ته کېناست، نو اوس چې مړی شوی دی جنازه کېږي هغه ثواب الله اعتکاف والا ته ورکوي. یا دغه شانتې یو سړی بیمار دی د هغې تپوس کول هغه ثواب معتکف نشي ګټلی، نو الله پاک هغه ثوابونه مفتو کې اعتکاف والا ته ورکوي. یا د مسلمان نور زیارت کول هغه ثواب هغه معتکف باندې بند دی، خو الله پاک د اعتکاف د برکته په عملنامه کې ورته لیکي. یعنی څه هغه ثوابونه دي، هغه عبادات دي چې اعتکاف والی په خپله په دې جومات کې ځان له ګټي، او څه هغه کارونه دي چې د اعتکاف د وجې نه دا نشي کولی، هغه ثواب دې ته را روان دی.
او په یو حدیث مبارک کې راغلی دی عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنهما فرمای من اعتکف یوما ابتغاء وجه الله، کم انسان چې صرف یو ورځ اعتکاف کوي او مقصد یې صحیح د الله رضا، د الله د رضا دپاره اعتکاف ته ناست دی. نو ابن عباس سے فرمائی چې د دې او د جهنم په منځ کې الله پاک درې کندې جوړې کړي، یوه کنده دومره لکه د ځمکه او اسمان، دومره د جهنم نه الله پاک لرې کوي په یو ورځ اعتکاف باندې. په شلمه روژه باندې خلک مازدیګري کې جومات ته ځان را رسوي او اعتکاف ته کینی او نیتونه کوي. علماء لیکلي دي چې یو اعتکاف هغه دی چې هغه انسان په ځان باندې لازم کی چې هغې ته نظر وي، منښت وي. او یو اعتکاف هغه سنت اعتکاف دی چې هغه صرف په دې آخري عشره کې کیږي، دا په نورو ورځو کې نه، بس دغه د روژې آخري 10 ورځې او 10 شپې دي، د 21 نه شروع شي او تر اختر سپومۍ پورې دغه اعتکاف. او دریم اعتکاف هغه نفل اعتکاف دی. اوس نفل اعتکاف دا انسان هر وخت کولی شي. جومات ته اوس ته راننوتې او تا په زړه کې دا راغلی چې تر کومې زه جومات کې یم زما د اعتکاف نیت دی، نو تاله الله د اعتکاف ثواب درکوي، خو په دې شرط چې نیت یې کړی د اعتکاف، که نیت یې نه یې کړی هسې ناست اوسه، د اعتکاف ثواب نه میلاویږي. انما الاعمال بالنیات، هر هغه عمل چې هغې کې ستا نیت وي الله به تعالی ثواب درکوي، او که نیت یې نه نو که ډېر هم غټ عمل یې په هغې ثواب نشته. نو دا نفلي اعتکاف دا انسان هر وخت کولی شي چې کله جومات ته راځې په زړه کې وایه چې تر کومې زه جومات کې یم زما د اعتکاف نیت دی، الله به تعالی نفلي اعتکاف ثواب درکوي. او په دې اعتکاف کې هغه پابندۍ نشته، کومې پابندۍ نه چې په دې سنت اعتکاف کې. په سنت اعتکاف کې یو سړی کینی اراده کړي د شلمې روژې نه، چونکې دا یو عبادت دی، یو عظیم عبادت دی، فضیلتونه یې تاسو واورېدل، قرآن هم ورته اشاره کړې ده، بیان کوي، احادیث هم د دنیا احادیث دي، ځان له پې لوی لوی کتابونه لیکل شوي په دې اعتکاف د دې په مسایلو باندې. دا دومره ثواب چې خدای تعالی درکوي چې ته ناست په جومات کې او د بهر نه تا پسې ثوابونه را روان دي. د جنازې ثواب لیکل کېږي، د مړي ژوندي د بیمار د تپوس د دې ولې لیکل کېږي. او په یو اعتکاف باندې د خدای جهنم نه داسې لرې کوي لکه ځمکه او اسمان فاصله، د دې په ډبل باندې. نو دا دومره فضیلت خدای پاک انسان لا هسې نه ورکوي، ځکه چې په دې انسان باندې الله څه پابندیانې مقرر کړي دي. نو اوس یو سړی د اعتکاف د شرایطو او د ضوابطو خیال وساتي او صحیح اعتکاف یې وکړو خو ډېره ښه ده، او که نه نو بس هغه 10 ورځې شپې په جومات کې تېرې کړي، د هغې ثواب بېله خبره ده، خو چې کوم مسنون اعتکاف دی که هغې خراب کړی بیا به د هغې ثواب ورته نه میلاوي. که هغه سړی جومات کې ناست دی او که هغه زنانه په کور کې ناسته، سړي دپاره خو جومات دی، په داسې جومات کې به اعتکاف ته کینی چې کم از کم په هغې کې 15 وخته مونځ د جمع سره کېږي. که جمعه پکې نه وي پروا نشته دی، جمعې دپاره د بل جومات ته ځي راځي، خو چې کم از کم 15 وخته جمع پکې کېږي. او زنانه په کور کې بعضې کورونه داسې خوش نصیبه چې هغوی په کور کې د مانځه دپاره ځان له یو ځای جوړ کړي، جومات په کور کې د کور دپاره په هغې کې واړه زاړه زنانه خپل مونځ اودس کوي. نو که یو کور کې داسې ځای و خو ډېره ښه ده، په دغه ځای کې به زنانه اعتکاف ته کښېني، او که داسې ځای نه وي بس ځان نه دې بیا یو ځای خوښ کړي، پرده دې ځان نه راتاو کړي، یو ځای دې مخصوص کړي، برنډۍ کمرې چېرته وي، نو هغه د دې لپاره جومات دی. په دغه ځای کې به دا د اعتکاف د شرایطو خیال ساتي. اوس نو څه کارونه داسې چې هغه انسان په اعتکاف کې کولی شي
او څه کارونه داسې چې هغه سړی په اعتکاف کې نشي کولی. مثلا قضای حاجت دی، اوس دا د انسان ضرورت دی، نو دې دپاره که یو داسې جومات چې په هغې کې وي بیت الخلا وي نه غسل خانه، نو سړی د خپل ضرورت دپاره د جومات نه وتی شي، که هغه طبي ضرورت دی او که هغه بل ضرورت دی. او هسې بېسا که یو سړی د جومات نه د امام ابو حنیفه مسلک دا دی که لږ ساعت دپاره هم جومات نه خپه بهر که هسې بېسا د دې سړي اعتکاف سر وخوړو. نو په اعتکاف کې به د دې شي خیال ساتي چې هسې بېسا بغیر د حاجت ضرورت د جومات نه به خپه کوځې نه. او بل دا سمونځ نه دی چې انسان پکې غلطي وکړي نو آخره کې به سجده سهو وکړي، دا اعتکاف دی، که دې کې غلطي وکړه بس بستره دې واله او کور ته ځه بیا، مسنون اعتکاف ستا مات شو. نو په دې اعتکاف کې صرف پابندي دا ده چې 10 ورځې او 10 شپې بغیر د ضرورته لامبلی نشي، دا پکې پابندي ده، بغیر د ضرورته به لامبې نه. یو خو ضرورت په انسان لمبا لازمه شي بیا خو باسم لامبې، او بغیر د ضرورته به دا 9 شپې او ورځې به لامبې نه، دا د اعتکاف پابندي ده. دې سره سره هسې بېسه به اودس هم نه کوي، چې د معتکف اودس وي بس صحیح ده، دا نه ده چې غرمه مې اودس کړی خو په اودس کې م راشه مازدیګر بیا تازه که، او بیا چې ماښام سي راشه ماښام بیا تازه که، چې اودس دې شته دی نو هسې به اودس یې نه تازه کوي، ځکه چې د اودس ځای یا دا د چپړو ځای دا په جومات کې نه دی حساب، چې کم شرعي جومات دی. مسجد وی د سجدې ځای ته، په کوم ځای کې چې انسان سجده کوي هغې ته وایي مسجد. چې په کوم ځای کې سجده کېږي په هغه ځای کې کېنه پاسه ګرځه را ګرځه، خو د هغې نه به هسې بېسه بار کېږي نه، او که بار شوې بیا د اعتکاف لاړې. د دې وجې نه چې اعتکاف ته کیني پکار دی داسې یو سړی کیني چې هغه ویښ سړی او د هغې دې مسایلو ته توجه وي، دا نه چې اوده ناست دی او ما نه خو اعتکاف ویري جومات نه بار وتې. ویښ سړي له پکار دی چې اعتکاف کوي، او داسې انسان له پکار دی چې هغه عبادت کوي. اوس چې د سهار موضوع شي او ته بسترې ته منډه کړي، نیت مې کړی زړه د خلاصه تر غرمې تر اذانه پورې خوبه خاص بسترې تا دپاره مخ مې د کعبې شریف په لور کړه، الله اکبر، او ته ناست یې اعتکاف ته. غرمه اذان وشو ته راپاڅېدې اودس دې وکړو مونځ دې وکړو بیا لاړې بیا دې په ځان باندې کمبر راښکل، مازدیګر اذان له بیا راپاڅېدې، ماسخوتن چې تراویح وشوې لا خلک وتللي ته بسترې ته رسېدلی اوده شوې پېشمني له راپاڅېدې، نو دا خوب خو بیا کور کې م کېږي. ستا د اعتکاف مطلب څه دی؟ د اعتکاف مطلب خو دا دی چې ته 10 ورځې راغلی د خدای کور ته، چې ته په دې 10 ورځو کې د خدای سره روغه وکړې، چې څومره ګناهونه دي چې هغه ټول ته په دې جومات کې پرېږدې، او په داسې حال کې بیا د جومات نه وځې چې الله د تا نه راضي او ته د الله نه راضي. ان الله یحب التوابین، الله د هغه خلکو سره مینه کوي چې څوک توبې وباسي. نو چې ته کله د جومات نه ځې په داسې حال کې چې تا دومره توبې وباسلي چې الله ته بخړې او الله در سره مینه شروع کړي، او نه چې راغلی خریلی او اوزم خریله نو بیا پې څه کې، دا خو اعتکاف نه شو. په جومات کې هم ته نګې ګناه کې، په جومات کې هم په تا باندې لعنتونه راولېږي، او په جومات کې هم ته د رسول الله مبارک د سینې باندې چاړې راکاږي توبه نه وباسي، نو ستا د اعتکاف مطلب څه دی؟ او بیا د اختر په شپه د بستره واغسته او د سهار په جمع کې بیا ودی مظلم نه راځي، دا ستا اعتکاف و چې د شپې لاړې 10 ورځې د جومات کې اوس سهار مظله نه راځي. نو داسې اعتکاف پکار دی
چې یو خو د سړي نیت اخلاصي او بیا چې څنګه رسول الله مبارک اعتکاف کړی دی چې احیا لیله ټوله شپه به پیغمبر وي خو عبادت دی کول شد میزره ملا به یې تړلې وه عبادت ته او دومره کوشش به یې کولو چې دومره کوشش به یې په نورو ورځو شپو کې نه کولو نو اعتکاف کې کوشش محنت د الله سره روغه او هر هغه عبادت که هغه فرض دی که هغه واجب دی که سنت دی که مستحب دی که نفل دی چې یو عبادت هم د تا نه په اعتکاف کې پاتې نشي سهار چې راپاشې چې تهجد در نه پاتې نشي چې تهجد تا نه قضا کېږي ستا د اعتکاف هېڅ مقصد نه دی او دغه شانتې بیا چې د کله مونځ وکړو نو حدیثو کې راغلی دی چې نبي کریم علیه السلام به د سحر مونځ وکړو د نور راختو پورې به په جومات کې ناست چې کله ته د سحر مونځ وکړې نو ډایرکټ به د بسترې له منډه نه وې د پیغمبر په دې حدیثو به عمل کې په خپل ذکر نه ذکر فکر کوه تر دې چې نور راوخیږي او چې کله نور راوخیږي نو بیا د اشراق د مانځه وخت شروع شي بیا اشراق وکړه 4 رکعاته کې 8 کې 10 کې چې څومره کې اشراق وکړه د اشراقو نه ګنټه یوه نیمه 2 وروستو بیا د چاش وخت شروع کېږي بیا د چاش مونځ وکړه د هغې نه پسه بیا که ګنټه نیمه آرام کې خو وکړه صحیح ده او که څه تلاوت وغیره کې کوه دغه شانتې چې څومره اوابین دي ماښام پسې دا در نه قضا نشي د مازدیګر نه مخکې چې کم 4 نفلونه دي غیر موقده هغه در نه قضا نشي نو یعنی چې څومره په احادیثو کې راغلی غرمه چې به کله زوال وشو پیغمبر علیه السلام به 4 رکعاته کول چې دا رانه قضا نشي او صلات تسبیح روزانه کوه که شپه کې که ورځې او چې صلات تسبیح در نه اعتکاف کې پاتې نشي او بیا خصوصا چې د الله کتاب قرآن ته متوجه شي او کوشش وکړي چې ښه ختمونه په دې ورځو کې وکړي نو دا د اعتکاف فضایل دي دای آداب دي دای شرایط دي چې کم انسان هم اعتکاف ته کیني دې له پکار دی چې د دې هر یو شي خیال ساتي او نیت دی د اول نه برابر ساتي چې زه جومات ته راځم دا 10 ورځې 10 شپې د خدای په کور کې دې دپاره کینم چې زه د خدای سره روغه وکړم او زه په خدای باندې ځان وبخم نو دا یو عمل د اعتکاف چې د 20 روزې نه شروع کېږي